وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د دعاګانو او د اذکارو په دې مبارک درسونو کې موږ د کتاب رحیق الازهار وضاحت کو او په هغې کې موږ یو فصل شروع کړی چې مؤلف په دې عنوان یې دی ادعیة الهم والحزن والخوف، د غم، خفګان او د یرې په وخت کې دعاګانې، او په هغې کې 8 دعاګانې هغه ذکر شوي. اوس د هغې نه بعد عنوان راوړی دی همدغه فصل کې وایي د دښمن نه د یرې په وخت کې دعا. چې سړی د دشمن نه یریږي نو په هغه ټیم کې به کومه دعا وي. او بار بار دا خبره زه رایادوم ملګرو ته چې د هر موقع یو دعا یو ذکر شتي، دلالت کوي په دې خبره باندې چې شریعت دا غواړي، دین دا غواړي چې موږ هر وخت د الله سره او د الله د یاد سره تړلی شوي او واضح هم د عقل خاوند پې پوهیږي چې هر وخت د الله سره تعلق او رابطه نه وي. تاورونه بند نه کړو، داسې پاسې چې هر وخت د الله سره تعلق او رابطه نه وي نو ته کامیابېدی نه شي. په هر حال کې به د الله سره رابطه مضبوطه ساتي، ځکه چې هر څه د هغه په لاس کې دي، هر څه د هغه الله په لاس کې دي. نو د چا په لاس کې چې هر څه دي او د هر څه مالک دی، د هغه سره رابطه نه ساتل دا د تاوان او د نقصان خبره ده. د دښمن نه د یرې په وخت کې دعاګانې. اولنۍ دعا وایي، دا حدیث د ابو سعید الخدري رضی الله عنه د امام احمد راوړی دی، وایي قلنا یوم الخندق، موږ د خندق په ورځ دا خبره کړې وه. خندق ورځ د خندق غزا ته اشاره کوي او دې ته غزوة الاحزاب هم وایي، احزاب ډلو ته وایي. او دې ته په دې دا نوم ایښودی شوی دی ځکه چې د کافرانو، د مشرکانو، د یهودو ډلې هغه ټولې د مسلمانانو په خلاف را جمع شوي او د هغې تفصیل په خپل ځای کې په سیرت کې بیان شوی دی چې دا واقعه او دا غزا څنګه را پیښه شوې وه، وجه یې څه وه، مسلمانان سو، کافران سو، اخري نتیجه څو چې دی د طرفینو نه د مسلمانانو نه شهیدان شوي وو، څومره کسان د کافرانو مردار شوي وو. دې ټول تفصیل په هغه ځای کې بیان شوی. دلته موږ هغه تاریخ نه بیانو، نه سیرت بیانو. نو د خندق په ورځ موږ دا خبره کړې وه. خندق کندې ته وایي او دا مشوره رسول صلی الله علیه وسلم له سلمان فارسی رضی الله عنه ورکړې وه چې یا رسول الله اوس موږ سره یوه لاره ده، هغه دا چې موږ د مدینې نه چاپېره یو کنده وکنو، په کوم طرف چې هغوی راتلی شي هغې باندې به کنده وکنو، نو دوی په دې کنده نشي راوړېدی او که راوړېدو کوشش یې کوو نو موږ به خپله دفاع کوو. او رسول صلی الله علیه وسلم په هغه موسم کې چې د جمی موسم او غربت عام، رسول صلی الله علیه وسلم په خپله په هغې کې شرکت کړی و او دا کنده د ملګرو سره کنسته. او دین چې دی دا بیا ویم او بیا ویم، دین قرباني غواړي. د الله رضا په دې نه ګټلی کېږي چې خپه په خپه باندې واچو صرف دعاګانې غواړو. زه د بعضو د دیندارۍ ته ډېر حیران شم او خپم شم او د الله په دین باندې د غیرت ته لاسه خپه شم
چې د دین په دې خبرو کې موږ ټول بس دعا کوو، بس الله غفور دی او بس الله رحیم دی او بس انسان کمزور دی. بدکه یو څو ټکي موږ زده کړي. چېرته دا خبرې موږ د دنیا دپاره ونه کړي چې انسان کمزوری دی. زه په دې خفه شم، ما لا د اوسه پورې داسې کس نه لیدلی چې دنیا دپاره دا عذرونه بیان کړي. یاره سړی کمزوری دی، سپین ږیری ملا به یې ټیټی د خوځېدو به نه وي، هغه هم د دنیا دپاره منډې وهي او دا عذر نه پیش کوي. خو د دین دپاره بیا موږ سره عذرونه، دومره عذرونه چې سړی ورته حیران شي. یو خو ګوره یو سړی په دیندارۍ کې کمزوری دی، بل هغې له یو داسې عذر ګوري چې هغه عذر هم څه عذر نه، نو بیا خو غلی کښېنه دا عذر هم پرېږده او ومنه دا چې زما غلطي ده، زما کوتاهي ده، بیا هم زه څه خبره نه. خو یو په دین کې کمزورتیا د پاسه داسې عذرونه چې سړی واوري سړی ورته حیران شي. نو رسول صلی الله علیه وسلم په خپله کنده کنستې ده. صحابه کرام وایي په دې ږیره مبارکه کې خاورې هم پرتې وي. دین داسې قرباني غواړي او دا هغه سړی دی چې الله ورله تېر شوي راتلونکي خطاګانې ټولې معاف کړي دي او دا د جنتیانو سردار دی، د جنت دروازه د ده په لاس به کولاوي او هغه دومره محنت او کوشش کوي. ما ورته څه محنت او کوشش کړی دی هغه رایاد کړي. موږ څه کومه توره والې ده موږ د دین دپاره. او په دې موقع باندې رسول صلی الله علیه وسلم خېټې ته 2 کاڼي تړي دي د لوږې د لاسه. یو خو لوږه اسم عامه وه، بیا چې سړی کله کار کوي او محنت کوي نو ډېر وږی کېږي، نو رسول صلی الله علیه وسلم خپلې خېټې ته 2 کاڼي تړلي. بیا پکې هغه واقعه د جابر رضی الله عنه راغلې وه چې کله هغه روټۍ کړې وه رسول صلی الله علیه وسلم له ټول ملګري هغه راغوښتي وو. هغه واقعه به خپل ځای کې بیان شوې وه چې معجزه هلته راښکاره شوې وه د رسول صلی الله علیه وسلم. نو هغه ورځ وې موږ ووایي چې یا رسول الله، ای د الله پیغمبره، هل من شیء نقوله، څه دعا شته چې ووایو؟ ولې دې سختې ته ګوره، قد بلغت القلوب الحناجر، یا رسول الله زموږ د زړونه خو دې مرو ته رسېدلی شي. داسې سختې هغوی دین دپاره تېرې کړي، زموږ زړونه یا رسول الله مرو ته رسېدلي او زړونه په دې مرو ته نه ور رسېدلي چې دا بزدله قوم و حاشا وکله. خو چې کله ټول کافران راجمع شي او یو علاقې ته راورسي او هلته زنانه دي، هلته بوډاګان دي، هلته بوډۍ دي، هلته ماشومانان دي او غټه مسله دوی سره د رسول صلی الله علیه وسلم غم دی. یا رسول الله وی زړونه خو مرو ته راورسېدل، نو څه شتي چې ووایو؟ یو خو دا خبره دلته 2 خبرې کوي. یو دا چې د دې تذکره الله په قرآن کې هم کړې ده او هلته الله بطور نعمت دا خبره موږ ته رایاده کړې ده، یا ایها الذین آمنوا اذکروا نعمت الله علیکم، ای ایمان والو د الله هغه نعمت رایاد کړئ. سورة الاحزاب کې دا خبره، یعنی د غزوه احزاب د واقعه په سورة الاحزاب کې دغه سورت نوم احزاب دی، د دومره غټه واقعه راپېښه شوې. اذ جاءتکم جنود، کله چې راغلي وي لښکرې په تاسو پسې، اذ جاءوکم من فوقکم ومن اسفل منکم، الله وی د مدینې د بر طرف نه هم راغلي وي په تاسو باندې لښکرې، د کوز طرف نه هم راغلي وي، د هر طرف نه یې راګیر کړي وي. د دې د لاسه سخته په مؤمنانو باندې ډېره راغلې وه چې एकदम خبر راشي چې د هر طرف نه کافر حمله کوي، څه کوي ته دې ځای کې. نو الله وی راغلي وي هغوی د برې نه او هغوی راغلي وي د کوز طرف نه. وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ، الله وی سترګې په هغه ورځ د خلکو کږي وږي شي. وبلغت القلوب الحناجر، او زړونه الله وی مرو ته رسېدلي. دلته ابو سعید الخدري دقه خبره کوي، وی یا رسول الله زموږ زړونه مرو ته راورسېدل. وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا، الله وی په هغه ورځ قسمه قسم ګمانونه په ما باندې خلکو کړي. منافقانو یو شان ګمانو، د مؤمنانو بل شان ګمان. په دې کې د ایمان پته لګي. موږ چېرته څه سخته لیدلې نه ده، زموږ د ایمانونو به څه پته ولګي.
وتظنون بالله الظنون. الله وی تاسو قسمه قسم ګمانونه شروع کړي په ما باندې. الله بیا په هغې پسې هغه آیت کې وایي هنالک ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. الله وی په مؤمنانو باندې په دغه ورځ سم امتحان راغلی و. الله وی او په دې سخته کې او په دې امتحان کې ما سم جړقولي وو، سم مې خوځولي وو. او منافقان راووتو چغې والې او د چا په زړونو کې چې بیماري وه. الله ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا. وی الله او د الله پیغمبر چې څه ویلي وو هغه ټول دروغ دي، وی دوکې وي. کوم ځای کې د مرسته او کوم ځای کې عزت دی او کوم ځای کې زور دی، دا خو د هر طرف نه موږ ګیر شو، لاړو او ختم شو، هر څه لاړو ختم شو. دا چغې په هغه ورځ منافقان والی چې په زړونو کې د منافقت بیماري وه. اوس یې وایي مزه در کړه د دې پیغمبر دپاره چې قربانیانې ورکولي وم لیدو، د هر طرف نه راګیر شوی. اوس څه کوئ؟ اوس د تېښتې لار کوم ځای کې د بچي لاړو، ښځې لاړې، مال زموږ لاړ، ځمکه لاړه، جیداد، خاندان، هر څه ختم شو. موږ خو تاسو ته دا ولې ورځې نه وي چې مه کوئ مه کوئ، دا خبرې دروغ دي. دا د منافقانو کردار د هغه وخت نه د اوسه پورې د قیامته پورې به وي. د دین په باره کې همیشه دوی دغه سوچ ساتلی. مؤمنانو څه ګمان کو؟ الله ولما رأى المؤمنون الأحزاب، او مؤمنانو یعنی صحابه کرامو چې کله دا کافران ولیدو، دا ډلې ولیدو، دا حالات سخت شو، نو څه ووایي؟ قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. یو بل ته چغې کړې وي هغه الله او د الله پیغمبر چې ویلو چې سختې به راځي، نن هغه ورځ ده. ګورئ وصدق الله ورسوله، الله هم رښتیا ویلو، د الله پیغمبر هم رښتیا ویلو. دا فرق دی په مؤمن او په منافق کې. وما زادهم الا ایمانا وتسلیما. الله وی دې سختې د هغوی ایمان ښه ډېر کړی و، ایمان د هغوی کمزوری شوی نه و. بیا هغه خبره چې دې احساس هغه چاته کېږي چې په چا باندې راغلي، موږ په پستو قالینونو کې ناست یو، په نعمتونو کې ډوب، موږ ته دې څه احساس کېږي؟ دا تپوس د هغه صحابه کرامو نه که چېرته کېدی شوې او د مړو خبرې کولی شو او موږ پسې تلی وی او یو ته مو ویلی وی چې هسې ته راته قصه بیان که څه چل شوی، نو هغه به راته صحیح بیان کړې وه پوره، چې را څنګه سخت وه او د څه حالات. موږ دلته صرف هسې واورو او ګټه سخته راغلې. نو دې ځکه ابو سعید الخدري دکه خبره کوي، یا رسول الله څه شتي ده ویلو. نو دویمه خبره ما دا بیانول هغه ده چې دې د پیغمبر نه تپوس کوي وایي څه شتي ده ویلو. دا ذکر او اذکار دا دین دی، دا نه چې ما ورته د ځان نه پکې ذکرونه راوباسو. پرون ما تاسو ته ووایي که نه، هغه یو مولوي صاحب ته کس ویوي ته چې دا وظیفې ورکوې په دې څه دلیل شتي؟ وایي نه دلیل خو پرې نشته ځکه چې موږ یې دین نه ګڼو. دلیل پرې نشته ځکه چې موږ یې دین نه ګڼو. نو دا پښتنو خبره کافره وظیفه ده چې ته دین نه ګڼې. نو دلته دې تپوس د پیغمبر نه کوي یا رسول الله څه شتي ده ویلو ځکه چې دین دی؟ هغه ورته نعم شتي. تاسو وایئ اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، یا الله زمونږ عورتونه او عیبونه پټ که او موږ د یېرې نه په امن که. دا دوه اهمې خبرې دغه ځای کې. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، یا الله زمونږ په عورتونو پرده راواچوه، زمونږ په عزتونو یا الله پرده راواچوه، زمونږ په عیبونو یا الله پرده راواچوه، په زنانو یا الله پرده راواچوه، زمونږ په کورونو یا الله پرده راواچوه، زمونږ په بچو یا الله پرده راواچوه، ځکه چې هر طرف نه کافرانو راګیر کړي دي. او یا الله زمونږ دا یره ختمه که، موږ له امن راکړه. دلته دا خبره یاده کوي دا طبیعي یره ده، انسان کې پرته ده. یو ورځ ډېره مخکینۍ خبره ده، ما ته ښکاري 2014 کې ما دوره تفسیر کوو روژه کې، چې کله سورة طه موږ تفسیر کوو چې موسی علیه السلام په زړه کې یره راله. الله وایي یو کس ما پسې راووتو مازدیګر چې موږ درس ختم کړو، ماسپښین نه ماښام پورې دلته ناست
او سړی ستړی شي او بیا تپوس داسې راشي چې سړی وایي یا الله اوس دې سره څه وکړو چې راووتو ما ته وایي چې په لاره کې وایي موسی علیه السلام یېرېدلی و ما موسی علیه السلام په زړه کې یېره راغلی وایي پیغمبر نه نو ما الله وایي کوم رب چې رالېږلی و هغه وایي د موسی علیه السلام په زړه کې یېره راغلی وه یاره خیر خبره ډېره اوږده کړه ما ورته یاره ما خبره داسې ده زه ډېر ستړی یم خو کیدی شي ته د هغه نه زیات نرې په تا به یاره نه راځي خبره ختمه شوه څه له تنګول کې ته د موسی علیه السلام نه ډېر نرې په تا کې دا یاره نه راځي په هغه خو دا یاره راغلی او دا خو د انسان فطرت دی او جسم د هغه داسې جوړ دی طبیعت د انسان داسې دی دا هغه یاره نه دی چې د بېدینۍ یاره ده یو سړي ازمری ولیدو مخې له راغی دی به نه هېرېږي یاره والله که په سر کې ښکر ولاړي که نه ښکر دی هم هېرېږي دا فطرت دی انسان طبیعت دی نو دلته یو سړی وایي چې یاره صحابه کرام هېرېدو نو دا عامه خبره چې د هر طرف نه د دشمن راګیر کي سړي په زړه کې یره راځي کور دی ښځه ده بچي دي دین دی پیغمبر دی مسجد نبوي دی د مسلمانانو دغه ملک دی په دې هر څه کې چې د چا زړه ته یره نه راځي زه چې د بدن کې به زړه نه وي نه خو خو دا یرې راځي نو یا الله په موږ پردې راواچوه او زمونږ دا یره ختمه که دا دعا یاده کوي دا اسې م وایې لازم نه دی چې دا دعا به ته د یرې په وخت کې وایې اسې م وایه دا دعا سجده کې عام اوقاتو کې چې یا الله په ما پرده راواچوه او یا الله زما یره ختمه که موږ دې ته هر وخت ضرورت لرو اللهم استر عوراتنا و آمن روعاتنا پرده ډېره اهمه ده چې الله په موږ باندې پرده راواچوي په دنیا او په آخرت کې او دا خو الله په موږ باندې پرده راچولې ده ځکه خو داسې ژوند تېرو یعنې که الله دا پردې اوچتې کړي که نه د یو بل سره به ډوډۍ وونه د یو بل سره به کیم نه نو دا خو د الله پرده ده په موږ باندې راچولې ده چې دی دله سره ډېر خلک دوکه کې پراته دي چې زه یاره مړه هسې م پټ یم نو سوال همیشه دا کوو چې یالله دا پرده را باندې راواچو دنیا او آخرت کې او یالله یره مې ختمه کړه قال ابو سعید الخدري وایي فضرب الله وجوه اعدائه بالريح وهزم الله بالريح نو الله رب العزت چې کله موږ دا دعاګانې وغوښتې یو تیزه سیلۍ یې راوسته چې ای ذکر قرآن کې مشتي او سیرت کې موږ تفصیلا ذکر کړی چې سیلۍ د کوم ځای نه راغلې وه څو ورځې وه څنګه وه یې لپاره سیرت واورئ یو تیزه سیلۍ الله راوسته او په هغه سیلۍ سره د دشمن مخونه ووهل او وی الله ورله په دقه سیلۍ سره شکست ورکړو ټول تښتېدلي وو واپس دویمه دعا ابو موسى الاشعري رضي الله عنه روایت ته امام ابو داود راوړی امام نسائي راوړی ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا خاف قوما چې کله به نبي کریم صلی الله علیه وسلم د یو قوم نه یره محسوس کړه خیال هم دی که نه څه یره محسوس کړه څوک یادوي رسول صلی الله علیه وسلم یادوي کله به د یو قوم نه یره محسوس کړه قال نو دا دعا به یې غوښته اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم یا الله موږ د کافرانو په مقابله کې تا مخکې کوو تا مخکې کوو څه معنی ده تا نه مرسته غواړو یو جواب شو بل امداد غواړو او تا پورې پناه نیسو دا ټولې خبرې دې کې راغلي اللهم انا نجعلك في نحورهم یا الله موږ تا دوی ته مخکې کوو ونعوذ بك من شرورهم او پناه غواړو په تا سره د شر د دوی نه ځکه چې کافران خو شر غواړي زموږ دپاره که او شر پکې پروت دی او چې الله رب العزت زموږ دفاع نه کړي موږ نه یو ساتلی که نه موږ ځان نه شو ساتلی او چې الله موږ زورور نه کړي والله که موږ په کافر باندې ورځو هم زورور شو نو ځکه به رسول الله وسلم دا دعا وغوښته اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم درېمه دعا انس بن مالک رضی الله عنه روایت راوړی دی چې دا امام ترمذي راوړی
وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا غزا چې کله به رسول الله وسلم غزا کوله قال نو دا دعا به وي اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أقاتل یا الله ته زما مټ یې ته زما مټ یې دا مطلب نه چې الله زمونږ مټ دی حقیقت کې او د ذات په اعتبار سره نه معنی دا چې یا الله ستا په زور او په طاقت سره لګیا یم خلک وایي پلانې زما مټ دی داسې خو نه چې د هغه دلته راغلی او په دې مټ کې ورته نښتی چې پلانې زما مټ دی یعنې پلانې زما مټ دی یعنې پلاني باندې زه زورور یم د هغه د لاسه زورور یم نو یا الله ته زما مټ یم معنی دا چې یا الله ستا په زور موږ لګیا یو کوم زور چې تا راکړی په هغې لګیا یو نو کوم طاقت چې تا راکړی دی خو هغه طاقت سره د کافرانو مقابله کړو وأنت نصيري أو تزما مددگاري وبك أقاتل أو يلا استاد پاره جنگ کو حقيقي جهاد هغه دقه چې هغه د الله د رضا دپاره او کس راغلی او د رسول الله وسلم نه تپوس کړی یا رسول الله یو کس د قبیلې دپاره جنګیږي یو کس د ځمکې دپاره یو کس د شهرت دپاره یو کس د زور راښکاره کولو دپاره په دوی کې کم یو د الله په لار کې دی رسول الله وسلم ورته د الله په لار کې هغه یو دی چې د دې دپاره جنګیږي چې د الله دین زورور شي بس دقه یو جهاد نور جنګونه دي نور څه دي جنګونه دي د جهاد نوم بوله نه ورکې نو دې کې ګټه فایده هغه دا ده چې یا الله ته زما مټې معنی ده چې موږ بیا که خبره شو چې موږ الله څو پورې زموږ مرسته نه کړي که نه او لکه څنګه چې الله قرآن کې وایي ان ینصرکم الله فلا غالب لکم که الله ستاسو مرسته وکړه نو هېڅوک په تاسو نشي زورور کېدی وان یخذلکم او که الله تاسو پرېږدي که نه فمن ذا الذي ینصرکم من بعده نو د الله نه علاوه بیا څوک دی چې ستاسو مرسته وکړي هېڅوک نشته چې الله موږ پرېښودو که نه او الله دې موږ نه پرېږدي نو بیا هېڅوک نشي زموږ مرسته وکړي د الف نه د یا پورې چې څومره مخلوق دی یا ټول لا جمع یې ستا مرسته نشي کولی او دغه رب دی او د هغه رب هغه در دی چې هر وخت یې موږ ته دروازه کولاو د ورشو د زړه هلته تش کړو الله ته وجاړو الله نه وغواړو او که الله موږ حواله کړي دې مخلوق ته او دې دنیا ته او دې خلکو ته والله چې دوه ورځې ورځ ژوند ما ورته نشو تېرولی ځکه موږ وایو لا حول ولا قوة الا بالله ای مطلب څه دی څو ځایونو کې دا ذکر تېر شوی چې الله نشتی طاقت د ګناه د پرېښودو او نشتی طاقت د دیندارۍ د کولو مګر هغه چې ته یې موږ له راکړي ټول د الله طرف نه توفیق او طاقت چې چاله یې ورکړي ګینې زموږ په شان بېشماره بندګان د الله اوس ګرځي څوک څه کوي څوک څه کوي تا له الله طاقت درکړو چې ته کښېنې ما له الله طاقت راکړو چې زه یې بیان کړم د طاقت د الله طرف نه او چې الله د طاقت نه راکړي والله که ما ورته یو منټ هم دینداري وکړو یو منټ نو ځکه شکر د الله هر وخت ادا کوئ او سوال د الله نه دا کوئ چې یا الله دا نعمت زموږ نه مه اخله څلورمه دعا دې کې د عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه قنوت راوړی چې د رکوع نه بعد به قنوت کو په هغې کې به یې کافرانو ته خیرې کولې او د مؤمنانو دپاره به یې مرسته غوښته امام بیهقي د دعا راوړې خو زه دا نه ویم او نه تفصیل کو ولې ځکه چې موږ چې کله د دعاګانو منځه دعاګانې ذکر کولې نو هلته قنوت وتر او قنوت نازله بیان شوي وترو کې کومه دعا ویلی کېږي او چې مسلمانانو باندې سخته راشي هغه ټیم کې کم قنوت ویلی کېږي هلته ما د دې وضاحت کړی و لکه څوک دا دعا اورېده غواړي او د دې وضاحت غواړي نو هغه ځای دې کتاب کې واوري یا دې وګوري کم ځای کې چې د مانځه متعلق دعاګانې راغلي دي د هغې نه بعد عنوان یې راوړی وي د ظالم باچا نه د یرې په وخت دعا د ظالم باچا نه د یرې په وخت دعا عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت دی امام بخاری په ادب مفرد کې راوړی د هغه وایي اذا كان على احدكم امام يخاف تغطرسه او ظلمه پتاسو کې چې پچا باندې داسې باچا مشر شوی مسلط شوی چې د هغه د تکبر او د ظلم نه یېرېږي فلیقل نو دا دعا دې وواړي دلته یو اهمه مسله
چا ورته ذهن لاړ نه بارک الله فیک دی ونی وي چې په تاسو کې چا باندې داسې باچا مشر شوي چې هغه ظالمي نو توره ټوپک راوالی ملک په بل طرف واړوئ بعض دا وایي ما اورېدلي م دي اورېدلي مې دي نه خیر پښتن ظلم نه برداشت کوي دغه پښتو چې دی یادوي په دې ځره خپل بوټان پاکو او پیزار پې پاکو او دومره ګټې ګټې ویل نه په کار چې سړی سر ته رسولی هم نه شي یو خو خبر هم د شریعت خلاف ته بله سر ته یې رسولی هم نه شي شریعت تا ته دا وایي مسلمان باچا که ظلم هم وکړي نو ته به صبر کوې ځکه چې دا ظلم نن په سلو کسانو شوی دی خو که دا کسان راووتو او غوغا یې جوړه کړه نو ظلم واوړېدو زرو ته د زرو نه 1 لاکو ته او داسې په ټول ملک کې بدامني راله چې ټول ملک ګډوډ کېږي او د خلکو دینداري پې ګډوډه شوه د خلکو کاروبارونه ګډوډ شو وینې توی شوې بد امني راله یره راله کورونه او عزتونه بې پړده شو د دې نه ښه دا و چې هغه 100 کسانو صبر کړی و په ظلم باندې که نه د الله په هره خبره کې حکمت او ګوره دا یاد کوي چې د الله نه غیرتي څوک نشته او بیا ورپسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زیات غیرتي څوک نشته نو قرآن او د حدیث په مخ کې به غیرت دا جعلي او نقلي غیرت نه دی رایه دی دا طریقه یا ده که دا زموږ عقیده ده که دې ته څوک د درباریانو عقیده وایي که دې ته څوک د یره وایي که دې ته څوک هر څه وایي موږ ورته دین وایو چې مسلمان باچا که ظلم هم کوي که زیاتی هم کوي بلکې حدیث کې دا راځي وان ضرب ظهرک واخذ مالک که ملا دله ووایي او مال دنه والي سزا دله هم درکوي ویي ټکوي دم مال یې دنه هم واخیستو بیا هم ته نشي راوتی دا خلاف دا د رسول صلی الله علیه وسلم نصیحت دی هر څه چې مسلمان باچا څومره ظلم هم وکړي د هغه دا ظلم زموږ دپاره جواز د خروج نه دی چې موږ راوځو او بغاوت وکړو نشي کېدی بغاوت د مسلمان باچا خلاف په یو حال کې نشي کېدی که یو باچا کافر شي هغې دپاره بیا 4 شرطونه دي یا 3 اول به حدیث کې دا راځي چې تاسو وینئ یعنی قصه به د اورېدو نه یا کیدی شي میدی شي ولا قصه به نه وینئ کفر او کفر بواح دویم شرط دی چې کفر بواح ښکاره کفر یاره کیدی شي کړی نه واضح خبره چې دا کار کفر دی کیدی شي کفر کیدی شي نه کیدی شي میدی شي پکې نه چلیږي دریم تا سره به واضح دلیلي چې او دا کار کفر دی 3 خبرې شوي څلورم تا سره به دومره طاقت وي چې د مقابله پې وکړي او دی پې ختم کړي 4 شرطونه دي د هغه حاکم خلاف راوته چې هغه صریح او ښکاره کفر کړی او کافر شوی نه هغه پلانې بادشاه موږ ولیدو هغه چې دی هغه پلانې چل کوو پلانې چلې کوو پلانې ته دا کفر دی نه کفر خو نه دی خو الغرض لکه مسلمان بادشاه خو دی که نه هغه سره مناسب نه نو صحیح شو ګناه ده د ګناه په مرتبه کې لکه اوس ګوره د سلف صالحین دور ده ته یادوم په هغه وخت کې داسې بادشاهان پکې وو بعض امیران د علاقې چې په هغوی دا تهمت نه و صرف هغوی شراب څکل او یو دا نه دي وي چې د خلاف خروج کوو ځکه چې دی څه کوي شراب څکي شراب څکل ګناه ده کفر خو نه دی که نه که دی شراب څکي او په علاقه کې امن دی خلک بیا هم راجمع دي مونځ اودس کېږي اذانونه کېږي او چې د خلاف راوځي نو دی خو د کرسۍ ته د دې سپاره هم نه پرېږدي اول خو ستا راوته ناروا دي چې ته د شرابو په څکو باندې راوتی او په دې عامو مسلمانانو کې څومره ګناهونه دي نشته پې ګناهونه بې شماره دي پکې دویم دا چې بیا به په هغه څه پسې ارمان کې او په هغه وخت پسې کم چې د دغه باچا وخت و چې یاره په کار و چې را خلک نوی راوتی او په دې ډېر
ښکلي دلایل دي په نږدې وخت کې د بعضو مسلمانانو ملکونو کې چې کوم بغاوتونه شوي وو عربو ملکونو کې نن لاړ شه هغه خلکو نه تپوس وکړه هغوی څه وایي هغوی د ارمان کوي چې موږ بغاوت نه وی کړی هغه شته حالات کوو مونځ اودس پکې کېدو امن و امان و دینداري پکې کېدی شوه صحیح ده باچا بېدینه و باچا ګناهګار و خو دومره دی چې د دې وخت نه یې حال ښه نو دلته تا ته وایي چې کله د یو باچا د ظلم نه یریږي نو دا دعا وایه اللهم رب السماوات السبع ای الله د 7 اسمانونو ربه ورب العرش العظيم او د لوی عرش ربه كن لي جارا من فلان ابن فلان شمال را پناه راکوونکې د پلاني نه چې زوی د پلاني دی یعنی د هغه باچا نوم به دلته یاد کړي و احزابه او د هغه د لښکرو نه من خلائقک چې ستا د مخلوقاتو نه دي یا الله ماله پناه راکه د پلانی په مقابله کې او د هغه د لښکرو په مقابله کې ان یفرط علی احد منهم چې د هغوی نه یو تن په ما باندې زیاتې وکړي یعنی پناه ماله راکه چې د دې نه بچ شم او یطغى یا سرکشي وکړي عز جارک په تا سره پناه نیونکی عزتمند دی وجل ثناؤک او ستا ستاینه اوچته ده ولا اله الا انت او بیستا بل د بندګۍ لایق نشتی نو دی دعا کی مغز هغه دا دی چې پناه یې وغوښته په چا پورې په الله پورې پناه ونیوه یا الله ماله پناه راکه د پلانی چې زوی د پلانی دی د هغه په مقابله کې او د هغه د لښکرو په مقابله کې چې په ما څه زیاتې ونه کړي یا سرکشي ونه کړي به وی عز جارک یا الله چې ته له پناه ورکړې هغه عزتمند دی هېڅوک ورې دا یاده کړه هېڅوک د الله په مقابله کې تا له پناه نشي درکولی او الله تعالی پناه درکولی شي د هر چا په مقابله کې او د هر شیز په مقابله کې او قرآن کې دا خبره ذکر شوې ده چې الله هغه ذات ته یجیر ولا یجار علیه الله پناه ورکوي خلکو ته او د الله په مقابله کې مخلوق چاله پناه نشي ورکولی څوک به تاله پناه درکړي لکه اوس الله عذاب راولي والعیاذ بالله والله دې موږ د عذابونو نه وساتي الله په علاقه عذاب راولي که د هر شي په شکل کې دی ما ته یو ځای وښایي یو مخلوق وښایي چې دې کلي له پناه ورکړي او د دې عذاب نه بچ شي او چې ټوله دنیا را جمع شي نشي بچ کول او چې الله یو سړي باندې الله مرګ راولي ما ته دې ځای وښایي چې دی پکې پناه ونیسي څوک مخلوق شته چې دا ټوله دنیا د آدم علیه السلام نه واله د مخلوق آدم علیه السلام نه واله آخرني انسان پورې ټول انسانان دله پناه ورکوي نشي ورکوي خو الله تعالی پناه درکولی شي د هر څه په مقابله کې او د هر چا په مقابله کې او تا ساتلی شي نو ځکه زړه په الله پورې وتړه او پناه په الله پورې نیسه پرېږده دا مخلوقات به تا سره څه وکړي دویمه دعا د عبدالله بن عباس روایت دا دعاګانې د صحابه کرامو نه نقل دي خو ګوره بعضې روایتونه داسې که نه چې هغې کې رای نه استعمالیږي نو دغه حدیثونه هم د مرفوع په مقام کې یعنې رسول صلی وسلم نه اورېدلي یو خو داسې خبره چې هغې کې رای استعمالېدی شي نو دا کیدی شي د دې صحابي خپله رای وي دې ته موقوف روایت وي یو هغه خبره چې به یې کې رای نه استعمالېږي لکه داسې مثال یاره یو صحابي دا خبره وکړه چې په قبر کې عذاب داسې میلاویږي دا مرفوع روایت دی که موقوف دی ولې مرفوع دی ولې به یې د پیغمبر نه اورېدلي یعنی قبر او قبر سره چې څه تعلق ساتي دې کې خو څوک رای نشي استعمالولی یعنی دا صحابي چې دا وایي چې قبر کې عذاب دي سي رای پکې استعمالېږي
یو بل کس راشي یاره وایي زما رایه دا دی چې عذاب دي شي نه نو ده به لازم دا خبره د قبر دا چې دی کوي دی د پیغمبر نه اورېدلی نو ځکه اگر که ظاهره کې دا د صحابي قول دی خو دا حسابېږي مرفوع روایت مرفوع یعنې رسول صلی وسلم پورې رسېدلی او چې کومه خبره کې اجتهاد ګنجایش شي او د رایې ورکولو هغې ته بیا موقوف روایت وایي د که یو صحابي دا ووایي چې یاره ما ته داسې ښکاري یا داسې ووایي بغیر دې لفظ نه چې ما ته داسې ښکاري چې دې کار سره اودس ماتېږي چې کله موږ لټون وکړو نو خبره کې اختلاف ته به یې که رایې استعمالېدی شي داسې دلایلو ته کتلي دي بیا دا رایې استعمال کړې ده چې یاره دې سره اودس ماتېږي نو دې ته موږ موقوف حدیث وایو دا د صحابي وینا نه ده د پیغمبر وینا نه ده ورسېدی په دې خبره عبدالله ابن عباس وایي او دا روایت امام بخاري په ادب مفرد کې راوړی دی طبراني هم راوړی دی وی اذا اتیت سلطانا مهیبا تخاف ان یسطو بک کله چې ته یو داسې باچا خواته ورشي چې خلک د هغه نه یروونکي داسې باچا دی چې سړي په زړه کې تیاره راځي او ته یریږي چې هغه به په تا باندې زیاتې وکړي فقل نو دا دعا وایه الله اکبر الله اکبر الله لوی دی د هر څه نه هسې یو فایده ابرز ما سوچ کو او زه د الله کمزوری بندې یم زه به څه سوچ کوم په دې بعضو خبرو کې خو بیا هم کله نه کله سړي ذهن ته الله ربالعزت ډېره ناشنا خبره راواچوي موږ چې مانځه ته ودرېږو موږ وایو الله اکبر الله لوی دی نو موږ هغه لوی ذکر کو هغه څوک چې لوی دی د چا نه لوی دی هغه موږ ذکر نه کو حالانکه د عربۍ د لغت قانون دا دی چې کله د چا لویي بیان کړي نو هغه ورسره بیانوي چې د چا نه لوی دی لکه اوس موږ داسې وایو چې خالد اکبر من احمد خالد لوی دی د احمد نه نو هغه څوک چې لوی دی هغه هم ذکر شو د چا نه چې لوی دی هغه هم ذکر شو او بیا په منځ کې صیغه هم راغله دا د عربۍ ژبې قانون دی چې ته به هغه هم ذکر کوي چې څوک لوی دی چا دپاره چې لوی ثابت دی او ورسره هغه به هم ذکر کوي چې د چا نه لوی دی الله اکبر کې الله د چا نه لوی دی څوک ذکر دی مخلوقات کم ذکر الله اکبر کې یعنی د الف نه د یا پورې د ځمکې نه د اسمان پورې انسانان پیریان زناور الله د سره ذکر نه کړو الله اکبر الله دې ټول نه لوی دی یعنی یو خو نه دی چې الله یې ذکر کړي چیرې الله لوی دی د انسانانو نه الله لوی دی د پیریانو نه الله لوی دی د اسمان نه الله لوی دی د ځمکې نه الله لوی دی پلاني باچا نه الله لوی نه ته به د کومې پورې ذکر کوې قیامت پورې به لګې الله اکبر الله لوی دی د هر مخلوق نه یا داسې ووایه د الله نه علاوه چې څوک دي الله تې لوی دی بس دا څومره لویه فایده ده خو چې کله څوک سوچ کوي په منځه کې او په دې اذکارو کې موږ چې ودرېږو الله اکبر زر زر ورته غواړي بیا چې راوځي یاره مونځ مولوي صاحب اوږد کو او مونځ کې مزه نه وه او مونځ کې دا غریب ده چې ته د مانځه خوند څه کلی نه دی او ده صحیح مونځ کړی نه دی ځکه دې دا خبرې کوي چې کله دې سوچ کوو که نه په هره خبره کې نو ناشنا فایدې به دې ذهن ته راشي او د ایمان به دې ډېر شي او په خپل رب به دې یقین ډېر شي او د دې رب سره به دې محبت ډېر شي نو د باچا نه یېرېږي الله اکبر یې ووایي ګوره الله لوی دی دې باچا نه لوی دی الله اعز من خلقه جميعا الله د خپل ټول مخلوقاتو نه زیات زورور دی اندې یېرېږي د څه نه
باچا نه په زړه کې یره راله کړه. نو الله د دې نه لوی دی او الله د دې ټولو مخلوقاتو نه زورور دی. الله اعز مما اخاف واحذر، الله زورور دی د هغه چا نه چې زه تېرېږم، الله د هغه نه زورور دی. واعوذ بالله، او زه پناه غواړم په الله سره یا پناه نیسم الله پورې، الذي لا اله الا هو، هغه الله چې نشته حقدار د بندګۍ مګر هغه، الممسك السماوات السبع ان يقعن على الارض الا باذنه، هغه الله چې ټینګونکی دی د اوو واړو اسمانونو چې په ځمکه باندې راپرې نوځي مګر په اجازت د هغه. اجازت د هغه سره په دې ذکر کړی نه، یو وخت به الله اجازت ورکوي او د اسمانونه به دړې وړې کېږي ټول، خو چې څو پورې الله نه یې غوښتلي دا اسمانونه دا نه راولېږي او دا راټینګ کړي الله دي. نو دې کې دنه دا خبره پرته چې کوم رب دا اووه اسمانونه راټینګ کړي دا که تا د دې بادشاه نه د ظلم نه د هر چا د ظلم نه تا ساتلی شي، خو چې کله ورسره ته رابطه مضبوطه کړي. ښه پناه خو یې الله پورې ونیوه، خو د څه نه؟ من شر عبدک فلان، ستا د بنده، ګوره ستا د بنده یعنې د باچا که هر څه دی خو د الله بنده دی، د هغه د شر نه، د هغه د شر نه مې وساته، وجنوده، او د هغه د لښکرو د شر نه، واتباعه واشیاعه، او د هغه د تابعدارو نه او د هغه د ملګرو د شر نه، من الجن والانس، که پیریانو کې دی او که انسانانو کې دی، هر څه یاد کړو. اللهم کن لی جارا من شرهم، یا الله ما لره پناه راکه یا ما لره پناه راکوونکی شه د شر د دوی نه. جل ثناؤک، جل ثناؤک، اوچت حمد ستا او ستاینه ستا. وعز جارک، او عزتمند پناه نیونکی په تا سره. وتبارک اسمک، او برکتونو والدستانو. ولا اله غیرک، او نشتی ستان علاوه د عبادت حقدار. 3 مرات، دا ذکر به څو پیرې وی؟ 3 پیرې. اوس وی د دښمن په مقابله کې د الله نه مرسته غوښته. عبدالله بن عباس روایت راوړی دی، دا امام بخاري په ادب مفرد کې راوړی، امام ترمذي هم راوړی، امام ابو داود، امام ابن ماجه ټول راوړی دی، لږ لږ اختلاف پکې شته. عبدالله بن عباس وی سمعت النبي صلی الله علیه وسلم يدعو بهذا، ما اوریدلی چې رسول الله وسلم دا دعا غوښته. دا ډېره قیمتي دعا ده، ډېره قیمتي دعا. یعنې که غواړئ چې الله د دشمنانو نه وساتي، که غواړئ چې الله دنیا او آخرت کې کامیاب کړي، که د دنیا او د آخرت خیر غواړئ که نه، په دې دعا کې پروت دی. او واوري د دعا ناشنا دعا ده او ډېره خوندوره دعا ده. زمونږ بدنصیبي ورته وی او که هر څه ورته وی، هغه دا دی چې موږ یعنې د قرآن او د حدیث نه او د هغه مسایلو نه او د هغه اذکارو نه چې هغه قرآن او حدیث کې راغلي، د هغې نه موږ ډېر لرې ساتلی شوي یو، د بعضو مولیانو د لاسه، د بعضو جاهلانو د لاسه. هغه صحیح دین موږ ته پوره نه دی بیان شوی. یعنې په دې دین کې قرآن او حدیث چې راوالی، په دې کې ناشنا خوند دی، په دې کې هر قسمه مسله بیان شوې ده، په دې کې هر قسمه ذکر دی، په دې کې دعا ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته، رب اعنی ولا تعن علی، ای زما ربه زما مرسته وکړه او زما په مقابله کې د چا مرسته مه کوه، یعنې څوک په ما مه زورور کوه. وانصرنی ولا تنصر علی، او زما مرسته وکړه او زما مقابله کې د چا مدد مه کوه. اعنی وانصرنی یو معنی ده، اوس ترجمه کې بیا لازم فرق راوستو، نو یو ځای کې مدد لیکلی، یو ځای کې مرسته، نور اصل معنی یوه ده. وامکر لی ولا تمکر علی، او زما دپاره تدبیر جوړ که او زما په خلاف تدبیر مه جوړوه. تدبیر یعنی
رانیول چل د رانیوو الله رب العزت انسان داسې اکدم نه رانیسي د هغې دپاره یو تدبیر جوړ کړي او بیا اکدم راونیسي او قرآن کې ځای په ځای الله دې خبره ذکر کړی ان کیدی متین الله وایي زما تدبیر ګوره ډېر مضبوطي ته انسان داسې غافله شي که نه که دی وایي چې بس الله زما نه سم راضي دی او مړه الله په ما عذاب نه راولي ما نه رانیسي او اکدم یې راونیسي او داسې راونیسي چې بیا د واپسۍ لار پکې نه نو یا الله چل او تدبیر زما دپاره جوړ که زما په خلاف تدبیر مه کوه ویسر لی الهدى او یا الله زما دپاره هدایت آسان که هدایت ته ټول ضرورت لري پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله نه ګوره هدایت غواړي وانصرني على من بغى علي او زما مرسته وکړه په مقابله د هغه چا کې چې په ما یې ظلم کړی دی رب اجعلني شکارا لك ما تاسو څومره قیمتي دعا ده ګوره وی رب اجعلني شکارا لك ای ربه زما وګرځوه ما لره ډېر شکر کوونکی ستا داسې بنده رانه جوړ کړه چې هر وخت ستا شکر ادا کوم ذکارا لك ډېر یادونکی ستا راهبا لك یریدونکی ستا نه مطواعا لك او ډېر تابعدار ستا مخبتا لك عجزي کوونکی تا ته اواها منیبا نرم زړه والا راګرځودونکی تا ته او چې دا دعا الله ستا قبوله کړي د دشمن نه یې وساتلې مرسته د سره مو وکړه ته شکر ګزار شوې ته ذکر کوونکی شوې ته د الله نه یریدونکی شوې ته د الله تابعدار شوې ته د الله په مخ کې عاجزي کوونکی شوې ته الله ته واپسي کوونکی شوې بس ته نور څه پکار دي خو څوک به دا دعا یاد کړي او بیا به یې وایي څوک زه هم قیامت په ورځ ګوره موږ سره ذره برابر خبره نشته د الله په مخ کې وکړو ذره برابر خبره او دعا چې په هغې باندې لس سکنډه به لګي نیم منټ دې پې ولګي هغه موږ ته دومره ګرانې شي چې تپوس یې مه کوو دا شیطان موږ ته ګرانې او په دې مزدورو کې داسې وزنونه موږ اوچتو چې هغه راله ملا او هډوکي او ځواني او هر څه خراب کړي ولې ځکه چې هلته ډوډۍ پې میلاویږي دلته تا ته دنیا او آخرت میلاویږي اوس یو کس بله خبره کولی شي چې په دې خو منټ لګي او منټ زما ډوډۍ خرابوي نو دا راته غم مه کوه دنیا دلم نه خرابوي 40 ګنټې ورځ ده 40 ګنټې خیر ده نو یو څو منټه پکې وباسه د دین دپاره او دا راته م ووایم دا یو څو منټه هم ستا د فایدې دپاره وي په الله به یې نه ثباتي ګورې او نه به یې په علماو ثباتي نه به یې په دیندارو ثباتي او چې نه یې وباسي د الله دپاره که نه مې وباسه ځکه چې الله قرآن کې څه یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله الله وی تاسو ما ته محتاج دي الله خو موږ ته نه دی محتاج چې زه به اوس وایم یاره ما خو مونځ وکړو یو 20 منټه مې پکې واړول او بیا مې پسې چې دی 10 منټه تلاوت وکړو بیا مې ذکر وکړو بیا مې زکات ورکړو بیا مې صدقې ورکړې د سره یې مه ورکوه د سره یې مه کوه ګوره چې عزتمن مخلوق یي که نه عزتمن په دې انسانانو کې په دې چې څه ذاتي دی پرې خفه کېږي حالانکه هغه مخلوق دی ستا په شان کمزوری زما په شان کمزوری اوس د الله دپاره چې موږ تاسو ټک خطا وکړو هغه به الله ته ثباتو او په الله به یې ثباتو او بیا به یې یادو په 40 ګنټو کې یو 100 منټه موږ ته د الله دپاره ورکړو هغه هم غټه ډله متوالي ته به وایي چې موږ یعنې نیمه دنیا فتح کړې ده او بس نیمه باقي پاتې د ورځ دوه کې به دا هم فتح شي ولې ځکه چې ما 10 منټه قرآن ویلی دی دا هم روزانه نه چې ته یو پیر مې کوه انتم الفقراء الى الله الله وی تاسو ما ته محتاج یې زه تاسو ته نه یم محتاج والله هو الغني الحمید الله وی زه ګورې بې پروا او ستایلی شوی ذات یم هغه ګورې هېڅ پروا الله وی نشته
او ځکه الله وی إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. الله وی که زه وغواړم تاسو ټول به ختم کړم یو نوی مخلوق به راولم. وما ذلك على الله بعزيز. الله وی دا کار ګوره ما ته هېڅ ګران نه دی. الله دا ټول مخلوق ختموي بل به راولي هېڅ چل ما او تا د هغه بندګي نه کوو نور داسې مخلوق به راولي چې هغه به د سهار نه شپې پورې الله ته په سجده کې پراته وي. نو یو څو منټه خیر دی او فایده د چا ده؟ زمونږ فایده ده چې نه یې کې زمونږ نقصان نه الله ته فایده شتي نه الله له څوک نقصان ورکولی شي. چې دا دعا الله ستا قبوله کړي او صرف په دې ځای ختمه نه شوه تقبل توبتي یا الله زما توبه قبوله کړه. واغسل حوبتي او یا الله زما ګناهونه وینځه. واجب دعوتي یا الله زما دعا قبوله کړه. وثبت حجتي او یا الله زما دلیل مضبوط کا. د دین چې کله ته بیانې او د دین دښمنانو سره خبرې کې یا نه منونکو سره لګیې یا الله زما دلیل څه کا مضبوط کا. او لازم نه چې کافرانو سره به ته لګیې مسلمانانو ته دین بیانې یا الله زما دلیل مضبوط کا. وحد قلبي او یا الله زما زړه ته هدایت وکړه. وسدد لساني او زما ژبه په حق ګویا کا. واسلل سخیمة قلبي او زما د زړه خیرې وینځه. اوس زه تاسو ټولو ته دا وایم اورېدونکي لیدونکي پکې یم را روانې هفتې پورې ولټوئ څه شی چې دې کې نه وي ځکه ما وي دا یاده کړئ. خلاصه ګوره د دعا ته غوږ کښېږده. یا الله زما مرسته وکړه زما په مقابله کې چا مرسته مه کوه. زما دپاره تدبیر جوړ کړه زما په مقابله کې مه جوړوه. زما دپاره هدایت اسان کړه. زما سره چې څوک ظلم کوي د هغه په مقابله کې زما مرسته وکړه. یا الله ما شکر ګزار وګرځوه. ذکر کوونکی مې وګرځوه. ستا نه یریدونکی مې وګرځوه. ستا تابعدار مې وګرځوه. تا ته عاجزي کوونکی مې وګرځوه. تا ته راواپس کېدونکی مې وګرځوه. زما توبه قبوله که. زما ګناهونه وینځه. زما دعاګانې قبولې که. زما دلیل مضبوط که. زما زړه ته هدایت وکړه. زما ژبه په حق روانه که. زما د زړه خیرې او زنګ لرې که. او چې دا دعا تعالی الله یو پیر قبوله کړه نو خیر د دنیا او د آخرت الله ټول ستا په جولۍ کې راواچو. او د دې یادول هېڅ ګران نه دي. د دې یادول هېڅ ګران نه دي چې څوک یې یادوي. او چې نه یې یادوي هغه ته هغه سوره فاتحه هم ګرانه ده. هغه په هر منځه کې چې وایي او په هر رکعت کې هغه هم صحیح نشي ویلی چې نه یې یادوي. او چې یادوي یې دا ماشومانان او ځوانان پرېږده. اویا کاله عمر کې اتیا کاله عمر کې قرآنونه خلکو یاد کړي. زنانو چې یادوي هغه یادولی شي. او روزانه لکه اوس دا دعا تاسو یادوئ. یو خو تیز ذهن والا دی هغه ته دا په نیمه ګنټه کې یادېږي. دا هم لمه ذهن تیز دی خو بیا هم په هغه تیزو کې لږ کمزوری دی. یعنې چې سم ذهن یي که نه او دماغ یې او د هغې نه مخکې الله توفیق یې دا دعا په 15 منټه کې یادېږي. په 15 منټه کې او ډېره تا ته ګرانه ده او سمره ته ګرانه ده او ژبه دې هم پیړه ده او دماغ دې هم کار نه کوي د دین په باره کې. ژبه دې پیړه ده او دماغ دې کار نه کوي. زه درته طریقه ښیم. دا دعا به تقسیم کو 7 ورځو ته. 7 کې به ګزاره ونه شي. زمونږ 7 ورځې ووایو. صحیح شو. 7 ورځې او ورځ کې 40 ګنټې دي او په ګنټه کې 80 منټې دي او په یو منټ کې 80 سیکنډ دي. اوس دې نه اخوا ماله بله طریقه ماله هم نه راځي. اولنۍ ورځ ده. په اولنۍ ورځ به څه یادو؟ رب اعنی ولا تعین علی. بس. او چې ته خوځي رب اعنی ولا تعین علی، رب اعنی ولا تعین علی. دعا هم ده یادیم. یعنی ته څه یا الله زما مرسته وکړه
او زما په مقابله کې د چا مرسته مه کوه ته په مخه د الله نه اوس دا غواړې ګوره او یادیم څلېرویشتو ګنټو کې په دا ټکې روان وړي په ژبه رب اعنی ولا تعین علیه دا اکثر دلته ملګري چې ناستي دا به پلاراني بچي به وي دا ماشوم چې وړوکی که نه وړوکی د دوه درې کالو وي زه د هغه ماشوم خبر دوه درې کال دته مور پلار ټکي زده کړي او هغه یې وایي دی ورته واړی هغه یې بیا وایي هغه یې بیا وایي نو زما استاد ذهن خو به دومره کمزوری هم نه وي اووه ورځې شوي اووه ورځو کې ته یاد کړه چې په دې کې هم نشي یادولی نو بیا بله سلار تاسو ته معلومه ده که تاسو ته سلار معلومه هغه وښایي موږ ته ما ته خو بله لار نه ده معلومه او چې څوک کوشش کوي او الله وله توفیق ورکړي او مخلصي نو هغه ډېر څه یادولی شي ډېر څه یې زده کولی شي او ما تاسو ته خبره وکړه که سپین ږیرو قرآنونه ختم کړي او یا اتیا کاله عمر کې زباني یاد کړي زباني خو دا شوق غواړي او دا جذبه غواړي لکه څنګه چې د بې تعلیمو هم انټرنیټ چلول زده کړي دي ولې شوق دی ضرورت دی او تا ته داسې مو وایي دې نه بغیر کار نه کېږي وایي نو زه هم تا ته وایم د دین نه بغیر کار نه کېږي د دې دیندارۍ نه بغیر ګزاره نه کېږي د دې نه بغیر نه دنیا چلېږي او نه آخرت چلېږي نو ځکه نصیحت زما تاسو ټولو ته دا دی درس په آخره کې چې کوشش کوئ محنت کوئ الله به پکې برکت اچي او دا یادول نه دي دا ګوره سړي ته اوله کې ګران یو پر چې روان شي سړی که نه بیا سم رواني او دې ښه تجربه وړوکوالي کې هغه چاته شوي چې چا سبقونه ښه ټیټ یاد کړي یو خو هسې سکول او مدرسې ته تللی راغلی اوله کې چې سړی قرآن یادوي که نه وړوکوالي کې او په موږ دا وخت تېر شوی په اوله ورځ یو ټکی ویل ګران یو ټکی با تا ثاني شو ویلی او استاذ به لګیا و با موږ به با لږ سبا د بیا ذهن کې یاره څه شی راته ویلو هغه بیا وی با وی لاندې چې دې ټکی هغه د کشتۍ په شان چې لاندې دې ټکی بیا با بله تا تا بیا به رانه هېر شو او بیا روان بیا چې قرآن ته راوړېدو یو کرښه به مې یادوله او موږ به اوس دې سره څه وکړو بیا داسې وخت راغی چې په یو ورځ کې نوی سبق اته مخه لس مخه د یاد کړی سړی روان شي نو اوله کې لږ کوشش وکړئ انشاءالله الله به دا ذهن روان کړي دا ژبه به هم روانه کړي قرآن هم به یادولی شي حدیث به هم یادولی شي اذکار به هم یادولی شي روان درس کې ډېر اهم موضوع او هر موضوع اهمه ده ځکه چې الله سره تعلق دی الادعیة عند المریض د مریض په خوا کې دعاګانې دې کې بعض دعاګانې د دمولو دپاره ذکر شوي دي بعض د ځان دپاره دي بعض د بل دپاره دي او د ژوند نه د نا امیده شوي انسان دپاره دعا دا به انشاءالله روان درس نه شروع کوو الله رب العزت دې موږ له توفیق راکړي چې هر وخت د هغه الله نه دعا وغواړو او هر وخت د هغه ذکر وکړو او الله دې موږ له توفیق راکړي د دین د یادولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.